کراچۍ ښار یا شهر ناپرسان. کراچۍ کې سټریټ کرائم قتل او ډکیتو کې ورځ تر بله اضافه روانه ده. د قانون منګولي د مجرمانو مخامخ بې بسه شوي ښاریان خپل موبایل، نغدو پیسو او نور قیمتي سامان نه په رڼا ورځ په سړکونو خلاصیږي او بل اړخ ته پولیس چارواکي صرف افسران بدلوي را بدلوي. روان کال په 3 میاشتو کې تر اوسه په کراچۍ ښار کې 50 کسان ډکیتو په مزاحمت کې وژلي شوي چې ورسره 697 کسان ژوبل شوي هم دي. په دې کې داسې ورځ هم شته چې په یوه ورځ کې 3 او 4 کسان هم وژلي شوي دي. د ښار خلک د ظلمو نه خلاصیږي او سیند حکومت صرف بیانونه ورکوي. په سیند صوبه مسلسل حکومت کوونکي پیپلز پارټۍ په دویم ځل جوړ شوي سیند وزیر اعلی مراد علي شاه خپل بیان کې ټول الزام په نګران حکومت لګولی او ویلي چې په نګران حکومت کې سټریټ کرایم سیوا شوی وو. بلخوا پخوانی نګران وزیر داخله حارث نواز دریځ خپل کړی چې زمونږ په حکومت کې کرایم ریټ کم شوی وو، خو چې کم مجرم نیولی شوی نو کمزور پراسیکیوشن او د کمزور تفتیش په وجه هغه په میاشت کې دننه بیا آزاد شوی. سوال دا پورته کیږي چې وزیر اعلی سیند د کچې په شان د کراچۍ په جرمونو هم سترګې پټې کړي، ځکه چې د سیند د کچې ډاکوانو خو ډاکو راج د مودونه جاري ساتلی او تر اوسه سیند حکومت د هغې جمود ختم نه کړو. که د پولیسو ډپارټمنټ خبره وشي نو آی جی سیند غلام میمن 2 انویسټیګیشن ټیمونه جوړ کړي دي. ډکیتۍ او د وژنې د پیښو پلټنې به سپیشل انویسټیګیشن یونټ به کوي او په ډکیتۍ کې ژوبل شوي کس ته پلټنې به د ضلعي ښه کارکردګي لرونکي افسر به کوي. آی جي سیند د کراچۍ اوه قابل افسرانو ته ټاسک ورکړی چې هغوی دې د ښار مهمو کیسونو تفتیش وکړي. کتل به غواړي چې د آی جي سیند دا ګام ښاریان د وژنو او د ډکیتو نه به محفوظ کړي او که دا به هم صرف زبانی جمع خرچ وي. نعمت زاده، خیبر نیوز، کراچۍ.